بسم الله الرحمن الرحيم. رازو ام اس اكسس پروگرام ته نن زموږ اتم درس ده او موضوع چې ده هغه ریلیشنشپ ده چې ډیره مهمه موضوع ده. اول باید دا باید په تفصیل سره وویل سي. اول باید ریلیشنشپ مطلب ځان پوه کړو. کله چې په اکسس کې یو ډیټابیس جوړوي هغه د ریلیشنشپ نه بغیر هم جوړیږي او د ریلیشنشپ سره هم جوړیږي. بغیر د ریلیشن شپ نه چې ډیټابیس جوړ شي نو هغه بیا غیر قانوني وي. یعنی ډیټا هم منی اخلي به ډیټا به منی اخلي، یعنی که ډوپلیکیټ ډیټا ورکړي دی به اخلي، او که چیرته ریلیشن شپ به کړی وي نو غیر قانوني ډیټا بیا نه اخلي، نه به منی، نه به سیو کوي. نو اوس راځمه په نوټپیډ کې بعضې معلومات درکومه د ریلیشن شپ باره کې. فن ساز به لږ زیات کو چې صحیح معلوم سی. ریلیشنشپ مینز to restrict invalid data. against یعنی دا انولید غیر قانون دی تاسو دا غنه منی یا the link between two or more than two tables. Yeah, the link between two or more than two tables called relationship. چې دوه یا دوه نزار ټیبل مابین کې لینګ وي نو هغه ته مونږ ریلیشنشپ وایو. اوس راځو د ټایپس تشریح کوو. درې قسم ریلیشنشپ لرو. اول one to one. اول مونږ سره one to one relationship ده. اول وان تو وان ریلیشن شپس دا هغه کله چې یعنی وین دی از پرایم دی کی ان بوت، یعنی دوال سایت دوال ټیبل خو ته باید پرایم دی کی وي، اندې ته مونږ وان تو وان ریلیشن شپ وایو. ګو مونږ سره وان تو مینی دوم قسم ریلیشن شپ موږ سره وان ټو مینی دی. یعنی په یو ټیبل یو سایډ د ټیبل باندې به پرایمری کی وي او په دویم سایډ د ټیبل باندې پرایمری کی نه وي. دریم قسم ریلیشن شپ یا دریم ټایپس ریلیشن شپ موږ سره مینی ټو مینی ده.
دریم قسم ریلیشن شپ موږ سره مینی ټو مینی یعنی وین ډیټا کمز فرام ملټیپل ټیبل چې ډیرو ټیبلونو ډیټا راځي اینڈ دیٹ ټیبل ډیټا ګوز ټو ملټیپل ملټیپل ټیبل او دغه ټیبل ډیټا چې ملټیپل ټیبلو ته ځي دې ته موږ مینی ټو مینی ریلیشن شپ وایو. بیا دې رولز دې په رولز باندې موږ ځان پوه کړو. کله چې پرولز باندې ځان پوه کړو نو بیا هر وخت چې موږ ریلیشن شپ کوو نو ریلیشن شپ موږ په صحیح طریقه باندې کیږي. اول رول خو یو رول دا ده چې فریمورکي ضروري ده. فریمورکي په ریلیشن شپ کې دا ضروري ده، حتمان ده. دویم رول دا ده چې په چایلډ ټیبل کې به ډیټا نه وي. کله چې ته ریلیشن شپ کې اول رول دا ده چې پرایمری ضروري ده او دویم په مین ټیبل کې، په ماستر ټیبل کې. او دویم رول دا ده چې په چایلډ ټیبل کې به، یعنی په سب ټیبل کې به، هلته به ډیټا نه وي. پرایمری کی ایز ماسٹ. بل پرایمری کی چې دا ماسٹ دی نو ضروري ده په یو ټیبل باندې. دویم رولز دیر ول بی نو ډیټا ان چایلډ ټیبل بیفور ریلیټینګ ټیبلز. دویم رول دا دی چې په چایلډ ټیبل کې به ډیټا نه وي. دریم رول دا دی چې ډیټا ټایپ چې ده هغه د ټیبلو به سیم وي، یعنی نمبر د نمبر سره کېدای شي، ټیکس د ټیکس سره کېدای شي، او آټو نمبر د نمبر سره کېدای شي، خو آټو نمبر د آټو نمبر سره نشي کېدای. بیا فرق موږ د مین ټیبل یعنی د ماستر ټیبل او د چایلډ ټیبل ترمنځ. ماستر ټیبل هغه ټیبل ته وایي چې په هغه باندې موږ پرایمری کی لرو، په هغه پرایمری کی حتمن اپلای وي. او چانل ټیبل هغه ټیبل دی چې په هغه باندې پرایمری کی نه وي. دا یو نوټ موږ ځان سره واخلو. نوټ اف د ډیټا ټایم بل مهم نوټ دا ده کله چې اف د ډیټا ټایپ ا مین ټیبل د مین ټیبل یا د ماستر ټیبل ډیټا ټایپ چې کله آټو نمبر وي نو بیا به د چایلډ ټیبل ډیټا ټایپ هغه به نمبر وي. اوس راځم
یو دو ټیبل باندې کار کوم 1 ټو 1 ریلیشن شپ کوم. یو نوی ډیټابیس اخلم، ریلیشن شپ نوم باندې زه راځم، غواړم چې یو چات تذکره ورکم. ان آی سی نیشنل آیډنټ کارت په هغه کې دوه ټیبل جوړوم، دلته په ان آی سی باندې زه راځم پرایمری کی لګوم، کلوز دته زه ان آی سی 1 بل ټیبل جوړوم. اې دې په دې دوم کالم باندې ناسي باندې پر امریکي لګوم، کلوز سیف کومه ان آی سی ټو په نوم باندې. اوس راځم ډیټابیس ټولز ته د دې زر ریلیشن شپ کومه، دا دوال ټیبل اٹکو کلوز. ان آی سی به د ان آی سی دواړو باندې مې ګوره پرایمری کی لګول دی، 1 ټو 1 ریلیشن شپ ده. زه راځم دا راخلم په ان آی سی اچوم، خو ما نه په غلطۍ کې په بل فیلډ باندې دا ولېږي. نو دلته ګوره میسج راکوي کنه، درې آپشن دي: انفورس ریفرنشل انټیګریټي، که زه دغه چک چیرته آن وي نو بیا ما ته وایي چې تا دغه کوم فیلډ باندې چې پرایمری کی اچولې دا غلط ده، میسج درکې نه دی پریدي. او کوال چې په کریټ کې بیا خو نه دا یو د سکار د چې صحیح کار نه ده، یعنی اگر ریلیشن شپ بیا صحیح نه کیږي غلط کیږي. درازم دا بیرته ډیلیټ کوم، تازم ان آی سی په ان آی سی باندې اچوم. کله چې دا چیک آن وی او ته کریټ کې بیا په غلط فیلډ باندې واچې تا ته میسج درکې. ها دوم سره کاسکیټ اپډیټ ریلیټډ فیلډز او کاسکیټ ډیلیټ ریلیټډ فیلډز دا ورسته چې کله دا موږ جوړ کړو ورسته بیا دې باندې کار کوو، کریټ کوم ہے ګور 1 ټو 1 ریلیشن شپ موږ سره جوړ سی. اعظم اول لږه کې زه انټری کوم، ان آی سی نمبر ور کوم 1 2 2 دا فون نمبر دا موږ سره د ان آی سی نمبر ده په دې ډیټ باندې، او کاسټ یې 200 روپۍ. هغه ډیټا هلته اتومات راغلی، هلته ذکر راغلی چې موږ ریلیشن شپ کړی ده. اوس که زه چیرته دغه د ان آی سی نمبر زه ډیلیټ کړم، ده دا زه ډیلیټ کوم او مخکې زما ماته مخکې اجازه نه راکوي چې یو ماست انټر اویل یو ان د ان آی سی 1. ولې هلته زه غواړم چې دا ډیټا باید ډیلیټ سي، بل نمبر ولګوم، بل نمبر خو دلته دا ریسټرکشن پہ لګېدلای، هغه چیک باید زه ورته آن کوم. ایڈیٹ ریلیشن شپ ګور کاسکیټ اپڈیٹ ریلیټډ فیلډز، اوس زه کول مخ کې خو ما غوښتل چې زه د ان آی سی نمبر بدل کوم، بل نمبر ورکم، ما نه سوې کول ځکه دا چیک ان چیکو ان نو اوس مې ورته ان کا کزه دا اوکی کما او سیو کم زرا سم اوس دا ډیلیټ کوم.
نو زه کولای سم یا چینج کوم درې درې سره څو دا ورکم جی مخ کې دي الته مو اتومات تغیر سوی په دوم ټیبل کې دا وګورم بل مون سره کاسکیټ ډیلیټ ډیلیټ ریکارډز دم مون خدا اپډیټ کا خصوص نسم کالج دغه ریکارډ ز ډیلیټ کما ګورم چې ډیلیټ مې ماته میسج راکې چې د ریکارډ کین ناټ بی ډیلیټډ اور چینج بی کاس ټیبل ان آی سی ټو انکلوډ د ډیلیټ ریکارډز د کال تر لیسن شپ شوای ز نو زکه نه ډیلیټ کیږي زرا زما غا چی کوته ان کومه رائټ کلیک کله دا چیک آن کوم نو زه بیا کولای شم چې هغه ریکارډ ریلیټ کوم ریکارډ سره هغه ډیلیټ کمپټیبل کوم ریکارډ دا لازم اوس دا ریکارډ ډیلیټ کوم ډیلیټ کی ول ډیلیټ کیږي زکه چې هلته ما چیک ورته آن کړی اوس دا کلوزما دوم ټیبل کې ګورم دلته هم ډیلیټ ده لازم یو بل ټیبل جوړوم لائسنس نمبر باندې پر امریکي لګوم کلوز کوم سیو کوم چې لائسنس نمبر 1 بل ټیبل جوړوم ڈرائیور نیم کاسٹ آؤ پیج پدی لائسنس نمبر باندې مزه پر امریکا لګوم کلوز کوم سیو دیتا لائسنس نمبر 2 ها اوس راځم د دې ریلیشن شپ کوم 1 ټو 1 ډیټابیس ټولز ریلیشن شپ رائټ کلیک شو ټیبلز دا د ټیبل لري ما سره اټ کومې لایسنس نمبر د لایسنس نمبر سره تغه چې کونه اتاز لکان کې او کني ان کې خو کومه طریقه چې وا کومه غي چې په باندې ما تاسو پوکړی کریټ ګور 1 ټو 1 ریلیشن شپ اوسو کلوز کوم یس کور الله کاسٹ او پیج همدا سی بل نفر راځي په دې تاریخ باندې ټیو ټا کمال کاسٹ او پیج دا موږ سره 1 ټو 1 ریلیشن شپ وو چې یو په ان آی سی کارډ باندې درته کو بل په لایسنس باندې زموږ د نن ورځې درس هم دومره وو بیا به سبا ان شاء الله 1 ټو 1 ریلیشن شپ کوو او مینی ټو مینی ریلیشن شپ کوو چې دا ډیره مهمه موضوع ده او موږ تاسو په دې باندې باید ځان ښه صحیح پوکو